دریم جمله نبی صلی الله علیه وسلم عبداللہ ابن سلام رضی اللہ عنہ فرمائی دا ویلا وصل الارحام خپل ولی پالی د خپلوانو سره رشتہدارو سره تعلقات ساتي. خپل ولی دا شی د نبی صلی الله علیه وسلم فرمائی کله چې الله د مخلوقات کائنات پیدا کړو صله رحمی را پاسه د شکایت الله رب العالمین ته وکړ. الله تو فرمایي ته خوشالېږي زبا سړی د ځان سی وځي کوم چې کوم تاپ پالي او سړی وځي د خپل ځان نه جدا کوم چې کوم طاقت کوي. نبی صلی الله علیه وسلم مونږ د خپل عمر او دارنګي د خپل رزق د پراخي دای طریقم خو د نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي من احب ان يبسط له في رزقه وينصع له في اثره فليصل رحمه. سو غواړي چې زما رزق کې برکت پیدا شي، زما رزق دی پراخ شي او زما عمر هغه کې زیاتوالی راشي. فليصل رحمه خپل ولی دی پالي، خپل ولی پالي. صله رحمی قطع کول دا د عمر د بے برکت کېدو سبب دی، د رزق د بے برکت کېدو سبب دی. په دې سره رزق کمیږي، کاروبار چې کوم دی هغه په ټپه باندې ودرېږي. غواړي خپل رزق کولاو کوي، خپلوانو سره تعلقات ساتي. د مارونو خو موږ تعلقات خپلوانو سره موږ څنګه وته موږ بدل ته تعلقات بدل ته موږ صله رحمی یو بدل صله رحمی نه د مارونو ته ما سره خکې زم تا سره خکون خو که تا ما صفات وکړو زه بیا ستا په طرف باندې نه درځم. دا صله رحمی نه ده زمارونو. صله رحمی ویم دیتا تا سره څوک بد کې او ته بیا هم ورځې دا سره تعلقات ساتي. دې کې د خواهش خلاف پر راځي. ستا خو خواهش تا و ستا مزاج دا و چې ما سره چا بد کړي زه په طرف هم نه ورځم، لیکن ته خواهش اغمات کې بالکل کټې کې او بیا هم ورشي ولته خپل خپلوانو ته تا ته وایي چې ګوره په در مې راغلی نو پرېږدم دې نه ته بیا هم دروازه وټکي. والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. دا اصل کې د خواهش مقابله کول دي. زمانو کرم چې سړی د خواهش مقابله کوي او خواهش لا دیکه ور کوي د خدای نبی د حکمت خبره راوځي او د حق موافق خبره راوځي. شیطان بیا په هغه باندې غلبه نشي کولی. د امیر المؤمنین عمر بن الخطاب رضی الله عنه دا په صفت کې راځي چې شیطان باغله مخې له نشو ورتلی. نبی ورته ویلي کله چې په کومه کوڅه باندې ته ور تېرېږي که نه نو هلته په هغه کوڅه تاله مخې له شیطان دې شراب تلی. اهل علم بیا وایي د دې وجه څه وه؟ د دې وجه اصل کې دا بنیادي چې وایي عمر رضی الله عنه د خواهش خلاف و چې د خواهش خلاف و نو شیطان به تېرېده. خواهش پرستی دا چې کله سړی پرېږدي بیا د حکمت خبرې د خولې نه راوځي. نو صله رحمي فعلا اصل کې د خواهش خلاف دی چې تاسو څوک قرآني او ته ورځي او د هغه سره تعلقات ساتئ.